سخکلے قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے قرآن کتاب دا پاک اللہ دے قرآن کتاب دا پاک اللہ دے او دا پاک رسول پاک موجود دی صفتنا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے دا عرش راغللو اسمان تا دا عرش راغللو اسمان تا او پش پا دا قدر کی اللہ راولی گنا داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے جبریل روڑ پاک رسول تا جبریل روڑ پاک رسول تا غار حرا کی نازل شو آیاتنا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے دیر سفاری قرآن مجید دے دیر سفاری قرآن مجید دے یوسلو سور لسی کامل دی سورتنا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے شپگ زرش پگ سوا آیاتا پگ زرش پگ سوا آیاتا او ورسرش پگش پیت پشمار راغلی دینا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے یا پا ہر یو حرف لسنی کئی دی پہر یو حرف لسنی کئی دی ای پتلاوت کیشت بیشمارا او سوابنا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے او سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے دچا عمل چپا قرآن وی دچا عمل چپا قرآن وی او داغ خلق با کبھی سفارشونا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلی قرآن دے نازل پا پیغمبر زمان داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے
غنی گلداسی کتاب ستائی غنی گلداسی کتاب ستائی او چی پراتلوی ټول منسوخ شو کتابنا داخلے کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پپی غمبر زما داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکلے قرآن دے نازل پپی غمبر زما داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے.